ساقي سله بندوي د میکدې ور ساقي سله بندوي د میکدې ور لا خو خدای بند کړی نه دی د توبې ور د زړګي ناقلاري مې د لیدو ده درزوي مې سبېواره د سینې ور چې ګلچین را باندې سیل د ګلو بند کو را تخلاص کو د خیالونو ګلکدې ور او بدلیدونکې د دنیا زاهده ټوله کلک کزان پسې راپورې د کوټې ور نو په کوڅه کې د دربان ته څه حاجت دی زه د هسې هم ساتمه د کوڅې ور او د اسرار په زړه کې راشي جوړ ته رالي د اسرار په زړه کې راشي جوړ ته رالي چې هوا چرته را لري کې د شپې ور السلام علیکم د خوندور مازیګري ګرانو قدرمنو کتونکو ستاسو کوربه حضرت علي مشال سره د کیمرامین ملګري حسین علي یو ځل بیا تاسو ته مخامخ یم خوندور مازیګری نن یو ځل بیا د سیف الله صاحب سیف خواله راوړی دی صاحب چې تاسو په خپل پروګرام خوندور مازیګري کې یو ځل بیا هرکلی وایم ډېره مننه کوم مشال صاحب ستاسو د حسین علي چې راغلی موږ له وخت راکړو ډېره مننه ستاسو د مینې مینوال سره به کم یو کلام شریکی چې موږ تیم خوندونه والو او مینوال تیم خوندونه والي نظم مې لیکلی نه دا به شریک کړم نظم نه مخکې یوه قطعه ده چې ځان د دې وطن په نظام پوهه کړئ ځان د دې وطن په نظام پوهه کړئ پاتې به مو نشي دا سرې خلک دا یې کړو آزاد د کلمې په نوم اوس پکې قتلوي د کلمې خلک ډېره مننه نظم یم مشاله چې باچا تپوس کوم چې ګوره دا سامراج د چا دی باچا تپوس کوم چې ګوره دا سامراج د چا دی سیاست چا وکو او دلته کې اوس راج د چا دی دا وطن څه دی څه روان دي دی څه چل څه لوبه دکانداري ده جواري ده او که بل څه لوبه مننه خبر به نشي څوک خرڅېږي او په څه خرڅېږي زمونږ د سر سړي اکثر په کاسیره خرڅېږي زمونږ ساتنه هم د داسې یو حیوان سره ده زمونږ د سر سودا یې کړې هم د ځان سره ده مننه موږ په نامه د جمهوریت په یو زنګو وده یو موږ لا اوس هم د جلندر په الله وده یو څومره په چل څه په هنر دی ریاست تقسیم کړو بله لار نه وه پښتانۍ په سیاست تقسیم کړو مننه څومره په چل څه په هنر دی ریاست تقسیم کړو بله لار نه وه پښتانۍ په سیاست تقسیم کړو موږ یې غرق کړي یو د ځان یې ګټه نه ده کړې تاریخ ګواه دی په میدان یې ګټه نه ده کړې مننه موږ یې غرق کړي یو د ځان یې ګټه نه ده کړې تاریخ ګواه دی په میدان یې ګټه نه ده کړې لاهور زما کویټه زما و هم کلات زما و کابل لغمان پکتیا زما و هم هارات زما و ما بلها کاله په دې خاوره سلطنت کړی دی زه احمد شاه ما تر هند حکومت کړی دی اوس زه بندي یم دی اوس ما ګفتار ته هم نه پرېږدي ما په دې خپله خاوره خپل اختیار ته هم نه پرېږدي مننه اوس زه بندي یم دی اوس ما ګفتار ته هم نه پرېږدي ما په دې خپله خاوره خپل اختیار ته هم نه پرېږدي پښتنو ویښ شئ د تقدیر بندې تالې ماتې کوي نور د کشمیر جنګ له ساتلي دا وسلې ماتې کوي مننه پښتنو ویښ شئ د تقدیر بند د تالې ماتې کوي نور د کشمیر جنګ له ساتلي دا وسلې ماتې کوي چې د جنګ وخت وي د دوی یار هم زه د کار هم زه یم بیا هم د دې خاورې غدار یم پدار هم زه یم پښتنو مننه چې د جنګ وخت وي د دوی یار هم زه د کار هم زه یم بیا هم د دې خاورې غدار یم پدار هم زه یم پښتونه ولې په بې ننګه خلکو ننګ له لاړې شمله د پلې خوده د پلار نیکه او لنګ له لاړې اوس که هم پوهه نه شوی خپله او د بل لاسو باندې توکي به لاړې را روان نسل په تاسو باندې مننه اوس که هم پوهه نه شوی خپله او د بل لاسو باندې توکي به لاړې را روان نسل په تاسو باندې راځئ راپاسې اوس د قام د حق خبره وکئ یو شی ټول یو شی خو شروع یې د خپل وره وکئ دا خپله خاوره خپلول غواړم نور هیڅ نه غواړم سه په دا قام را یو کول غواړم نور هیڅ نه